شهزاد محمدی ته مینوال په غوسه دي د بشپړ خبر لپاره ویډیو را سره پای پورې وګوره. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې وکټ ساتونکي بیټسمین شهزاد محمدی اوس مهال په عربي اماراتو کې په لس اوریزه لیګ کې مصروف دی، خو نوموړي مینوال نوموړي ته ډېر په غوسه دي. دا چې ولې ورته په غوسه دي دا درته په همدې ویډیو کې وایو. د کرکټ مینوال وایي شهزاد محمدی په نړیوال جام کې هغه شان ښه ونه ځلېدو چې موږ یې تمه درلوده، ځکه نوموړي د بشپړ غړیتوب لرونکو لوبډلو په وړاندې هغسې سیالۍ ترسره نه کړې چې موږ ترې غوښتنه کوله. د دې باوجود نوموړی په لس اوریزه لیګ کې هم ناکامه دی. تر اوسه پورې چې څومره سیالۍ درسره کړي په یو سیالۍ کې هم ښه نه دی ځلېدلی. کرکټ څارونکو د نړیوال جام وړاندې کرکټ بورډ څخه غوښتنه کړې وه چې شهزاد محمدی باید په لوبډله کې واچوئ، ځکه شهزاد محمدی د شلو اوریزو لوبو یو بهترین توپ وهونکی دی. خو شهزاد محمدی وروستیو لوبو ته په کدو سره داسې نه برېښي چې نوموړي ته د په راتلونکو سیالیو کې د لوبېدو زمینه مساعده شي، ځکه شهزاد محمدی پرله پسې ناکام دی. د کرکټ مینوال خو وایي چې شهزاد محمدی باید نور د هر ډول کرکټ سره مخه ښه وکړي. شهزاد محمدی بیا وایي تر اوسه پورې زما کرکټ پای ته نه دی رسېدلی، زه څو کاله نور هم د افغانستان په استازیتوب لوبېدلی شم. هر کله چې پوه شم چې نور زما کرکټ پای ته رسېدلی، په خپله هر ډول کرکټ سره مخه ښه کوم او د افغانستان نږدې لاره نیسم. د کرکټ مینوالو تاسو څه فکر کوئ چې آیا د شهزاد محمدی کرکټ پای ته رسېدلی او که نه؟ خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ. د کرکټ د جالب او کره معلوماتو ترلاسه کولو لپاره له افغان کرکټ اپډیټ چینل سره اوسئ. افغان کرکټ اپډیټ چینل تل هڅه کوي تر څو تاسو ته د کرکټ اړوند تازه او دقیق معلومات تر نورو مخکې نشر ته وسپاري.